د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را اړوم. د دې سات خبرونو ته ویاندا سوریا سروري. د کوچنی اختر لمونځ نن سهار د اسلامي امارات د لوړپوړو مقاماتو او په کابل کې د میشتو بهرنیو ډیپلوماتانو او سفیرانو په حضور کې په سپیدار ماڼۍ کې ادا شو. په دې مراسمو کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په کابل کې میشت یو شمیر سفیرانو او ډیپلوماتانو د کابینې غړو د اسلامي امارات د بیلابیلو برخو مسؤلینو علمای کرامو او مجاهدینو برخه اخیستې وه. د اختر د لمانځه مخکې د رئیس الوزرا د دفتر رئیس ملا عبدالواسع د ملا محمد حسن اخون اختریس پیغام ولوست. ملا محمد حسن اخون ټولو هیوادوالو ته د کوچني اختر مبارکۍ ترڅنګ له شتمنو افغانانو او مجاهدینو غوښتې چې د ولس له حاله ځان خبر کړي او د شهیدانو له کورنیو سره مرستې وکړي. اخون له هیواد بهر پانګوالو باندې غږ کړی چې په افغانستان کې پانګونه وکړي، سولې یوې خوا کاروبار وده وکړي او له بلې خوا د هیواد په آبادۍ کې ونډه اخیستې وي. دغه راز په یادو مراسمو کې د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د کوچني اختر مبارکۍ ترڅنګ له ټولو افغانانو وغوښتل چې د هیواد د آبادۍ لپاره مټې راونغاړي، سو افغانستان پرمختللی شي او له ګاونډیو هیوادونو سره رقابت وکړي. د خپل وانو او دوستانو پالل او صله رحمي مهمه ده. دغه راز په خاص ډول مجاهدین ورونه باید د ولس له حاله ځان خبر کړي، د شهیدانو د کورنیو یتیمانو او هغو هیوادوالو چې په شل کلن جهاد کې په ځان او مال د مجاهدینو خدمت کړی باید د حال پوښتنه یې وسي، ستونزې او غوښتنې یې واورېدل سي او حتی الوسعه د حل کولو کوشش وسي. دغه راز په ټولو شتمنو هیوادوالو غږ کوم چې د بې وسه هیوادوالو، بې سرپرسته کورنیو یتیمانو او بې کوره مسلمانانو لاسنیوی وکړي، د خپل توان تر حده ورسره مرسته وکړي تر څو هغوی هم اختر په خوښۍ ولمانځي. په هیواد کې دننه او له هیواد بهر له ټولو هیوادوالو مې غوښتنه دا ده چې راځئ موجوده حالت فرصت وګڼو. په هیواد کې راغلی ثبات، سرتاسري امنیت، اخوت، ملي وحدت او د هیواد د آبادۍ لپاره اماده شوی حالت په هر اړخیز هڅو سره حمایه کړو. از صمیم قلب عید را تبریک میگویم. اختر مو مبارک شه، عیدتان مبارک، حیتلرینگز قطلوق بولسن و از الله متعال میخواهم که برای ملت افغانستان این نظام اسلامی را بر همیشه قائم و دائم بگرداند و ما در آینده یک افغانستان متعالی و یک افغانستان متمدن و مترقی و یک افغانستانی که در این خطه با همه همسایه ها رقابت کرده بتواند داشته باشیم. د ننګرهار امنیه قمندانۍ مسؤلینو ویلي د اختر د ورځو په پار یې امنیتي تدابیر تر پخوا زیات کړي دي. چارواکي وایي د ښار په بیلابیلو سیمو او ولسوالیو کې نوي پلټنځایونه جوړ کړي او ګزمې هم زیاتې کړي دي. ځایي خلک بیا خوښي ښیي او له مسؤلینو غواړي چې امنیتي تدابیر لا پراخ کړي. نور حال زموږ د همکار سباون ساحل په رپورت کې. ننګرهار کې د اختر په پار امنیتي تدابیر سره له اوسه نیول شوي. په ګڼو ځایونو کې پلټنځایونه جوړ شوي او امنیتي ځواکونه هم په بیلابیلو ځایونو کې ګزمې کوي. د دغه ولایت د امنیت امیر په یو خبري ناسته کې خبر اعلان ته وویل چې امنیتي تدابیر یې زیات کړي او هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې د اختر په ورځو کې د ټولنې رواني او فزیکي حالت ګډوډ کړي. ننګرهار ولایت ټولو ولسونو ته اطمینان او ډاډ ورکوو چې د اسلامي امارات امنیتي مجاهدین د ټولو مساجدو، عیدګاهو، تفریحي ځایونو، پارکونو تامین امنیت کړی او هلته مو امنیتي مجاهدین ګمارلي او هیڅ چاته به هم اجازه ورنه کړي. د اختر مبارکې ورځې، د خوښۍ ورځې ننګرهاریانو ته ور بې مزې کړي. په بیلابیلو واټونو د پلټنو په موخه ولاړ امنیتي سرتیري هم ولسي وګړو ته د امنیت د ټینګښت ډاډ ورکوي او زیاتوي چې هیچا ته به د ورانکارو فعالیتونو د ترسرابي اجازه ورنه کړي. د ننګرهار خلکو ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله خپل
اختر په ښه شکل او په آرام شکل سرته ورسوي. سلیشه ستاسو په خدمت کې یو، انشاءالله چې زموږ په تن کې یو ساسکې د مینې او موږ ستاسو نه دفاع کوو. دوی ته ډاډ ورکوم، د یو سرباز په حیث باندې، د یو مجاهد په حیث باندې، انشاءالله چې د هر ځای نه راځي او موږ دوی ته ډاډ ورکوو. ښې خوشحالۍ دیوال مانځي او موږ د اختر مبارکي ټول ملت ته ورکوو. ځایي خلک بیا د نیول شو امنیتي تدابیرو خوښ دي او له مسؤلینو غواړي چې دغه ډول امنیتي تدابیر دې لا زیات او پراخ کړي. موږ د چک پینو والا نه ډیر خوشحاله یو، په خپل ځای کې خط صحیح دغه کوي، کوشش کوي دغه کوي. شکر خا امنیت یې نیولی، دغه جوړ دی، اوس پورې هیڅ شیم نشته. دی چک پینو نه ډیر خوشحاله یم چې هر جګه چک پینو نه دي. اختر شپې ښې ورځې دي چې امنیت یې نیولی، نو ډیر دی نه خوشحاله یم. غوښتنه مو دا ده چې خپل دغه تدابیر نور هم قوي کړي او ډیر دقت وکړي تر څو د بد واقفو نه یو خودداري وشي. دا په داسې حال کې ده چې نیکمرغه کوچنی اختر ته د ګوتو په شمیر ورځې پاتې دي او په جلال آباد ښار کې د نورو ورځو په پرتله ګڼه ګوڼه هم زیاته شوې ده. د غور ولایت د پوهنې ریاست مسؤلین د ښوونځیو د جوړولو او ترمیمولو لپاره د هلو ځلو د پیل خبر ورکوي. مسؤلین زیاتوي دغه ولایت کې 340 ښوونځي فعال دي، چې له دې جملې څخه 220 ښوونځي تر ترمیم لاندې او پاتې نور یې له ترمیم څخه پاتې دي. پر همدې مهال یو شمیر زده کوونکي او د هغوی کورنۍ هم په خپلو سیمو کې د ښه تدریسي چاپیریال له نشتوالي شکایت لري او د دغه ولایت د پوهنې ریاست څخه غواړي چې دې برخې ته پام وکړي. د غور ولایت د پوهنې مسؤلین د ښوونځیو د جوړولو ترمیمولو لپاره د هلو ځلو د پیل خبر ورکوي او وایي چې په دغه ولایت کې څه د پاس 70 ښوونځي له ترمیم پرته زده کوونکي په آزاده فضا او یا هم تر خیمو لاندې زده کړې کوي. د دغه ولایت د پوهنې رئیس وایي چې په دې ولایت کې 840 ښوونځي فعال دي، چې له دې جملې څخه 220 ښوونځي تر ترمیم لاندې او پاتې نور له ترمیم څخه پاتې دي. هغه زیاته کړې که څه هم یونیسف د زده کړو لپاره د ګڼو خیمو مرسته ورسره کړې، خو د خیمې کافي نه دي او تودوخې په وړاندې مقاومت نه لري. رئیس وایي چې د پوهنې وزارت او همکارو بنسټونو سره به همغږي هڅه کوي چې د ستونزې هوارې کړي او د ښوونځیو ترمیم په معیاري ډول پیل کړي. به ولایت غور تعداد 242 با مکتب ما تعمیر داره، او هم مثلا بعضی جاها که تعمیر داره با زحمت دیوار احاطر نداره، بعضی جاها هست که مثلا دیوار احاطر داره با تعمیر نشده. باقی همه بی‌سرپناهند که حتی اولاد و اطفال مسلمان ها در همه جا یا به داخل باغچه ها به وقت تابستان یا به داخل یک مثلا دیگه سبزی و محوطه یا آن که مثلا زیر آفتاب سوزان مصروف درس و تعلیم. یو شمیر زده کوونکي او د هغوی کورنۍ هم په خپلو سیمو کې د ښه تدریسي چاپیریال نشوالي شکایت لري او د دغه ولایت پوهنې ریاست څخه غواړي چې دې برخې ته پاملرنه وکړي. دوی وایي چې په دې ولسوالۍ کې ډیری ښوونځي ودانۍ نه لري او زده کوونکي په آزاده فضا کې زده کړې کوي. دولت امارت اسلامی خواهشمندیم که برای امزی اولادی وطن تمام مکاتی بلسوالی های ما زیادترش تعمیر ندارد. زیر آفتاب گرم بچه ها درس میخوان، از زوریش مریض میشه. از دولت اماری اسلامی و محساس خواهشمندیم که کمک برای امزی بلسوالی غوری پسمانده بکنه. کاتبایی که هست تا تا خیمه ندارن، تا اشتوکا هم تفلک ها که میرن درس میخوانن در سایه دیوارا. اکثریت جوار ما خود ما شاهد ازی هستیم که در سایه دیوار درس میخوانند، در زیر بعض جایی که باغ و یک سبزیجات می باشه در اونجا درس میخوانند. ما تقاضای ما و امیدواری ما از امارت اسلامی و مؤسسات همکار که در راستای تعلیم تربیه توجه کنند بیشتر، در این راستا توجه بیشتر از اونا و امارت اسلامی خواهانیم که تعمیر اعمار کنند. د غور ولایت اوسیدونکي له اسلامي امارات غوښتنه کوي چې ټول ښوونځیو ته د ودانۍ جوړې کړي تر څو د دوی اولادونه نور په آزاده فضا او سره لمر کې زده کړې ونه کړي. هرات کې یو شمیر حبوبات پلورونکي د دغه ولایت ګمرک له لارې د حبوباتو پر واردېدو اندېښنه څرګندوي او وایي چې دغه کار پر کورنیو محصولاتو منفي اغېز کړی او باید ګمرکي تعرفه پرې لوړه شي. دوی له هغو مسؤلینو چې د یاد ولایت ګمرکونو په راس کې دي غواړي چې دې مسلې ته ځانګړې پاملرنه وکړي او وایي که چیرې په دغه ډول حکومت رسیدنه ونه کړي، نه یوازې دوی بلکې کرنه به په بشپړه توګه د لمنځه تلو لږ وخت سره مخ شي. ورته مهال د هرات د ګمرک مسؤلین وایي د دغه ولایت په بندرونو کې د سکواډه سیستم فعال دی چې د کرنیزو محصولاتو موسم پر رسیدو سره به تعرفې په عادي ډول بدلون مومي او لوړې به شي.
هرات کې حبوبات پلورونکي د خرڅلاو بازار نشتوالي له امله د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې له بهرنیو هیوادونو د حبوباتو واردېدل په بازار کې د سخت رقابت لامل شوي او په پایله کې بیې ټیټې شوي چې د دې چارې د هرات په مارکیټونو کې حبوبات پلورونکو ته د زیان اړولو ترڅنګ د کروندګرو زیانمنېدو لامل هم شوی دی. یو له دغو پلورونکو عبدالحمید جمشیدی وایي چې اوس د ده په ګودام کې د هندوانې تخمونه، نسک، نخود، می او نور شته، خو له څو میاشتو راهیسې د محصولاتو خرڅلاو بازار د ورته توکو واردېدو له امله پیکه شوی دی. خو چیزایی هست که ما خود مبدریم یا داریم. اگر نال اینا زیاد از کشورهای خارج، کشور همسایه میایه. نوموړی له مسؤلینو غواړي سعودي برخې ته پاملرنه وکړي او د ورته توکو واردولو مخه ونیسي او که د وارداتو مخه یې نه نیول کېږي لږ تر لږه د ګمرکي تعرفه پرې لوړه کړي څو به یې کنټرول شي. هغه دغه راز زیاتوي چې پر ورته توکو د تعرفې لوړول پر هټېوالو سربیره کروندګرو ته هم ګټه کوي ځکه د یوه کال زحمت او زیار یې نه بې ځایه کېږي. نوموړي له هغو مسؤلینو چې د یاد ولایت ګمرکونو په راس کې دي غواړي چې دې مسلې ته ځانګړې پاملرنه وکړي او وایي که چیرې په دغه ډول حکومت رسیدنه ونه کړي نه یوازې دوی بلکې کرنه په بشپړه توګه د لمنځه تلو له ګواښ سره مخ شي. ما یک خواهش داریم از مسئولین محترم که ما خود ما چیزی که از خود ما از این کشور تولید میشه چیزی که به حساب زراعت ما جواب میده ما یک خواهش داریم یک توقع هم داریم از این دولت که اینا یک جلوگیری هم بشه. بلخوا د هرات ولایت د جلابانو اتحادیه هم د حبوباتو پلورونو او کروندګرو کاروبار د لمنځه تلو له احتماله د اندېښنې په څرګندونو سره وایي چې افغانستان کې د نخودو بیه له دوو کلونو راهیسې ډېره ټیټه وه او اوس د دغه ولایت په بازار کې تر 250 افغانیو پلورل کېږي. نخود که از سری بکوخه نخود خود افغانستان که از ارزش پین اومده نخود خریدی که از ایران میاد دیگه کشورا میاد ارزش داره نخود خود افغانستان ارزش نداره کسی که نخود داره عملتون تونا نخود داره نخود شو کخ افتاده نخود شو عمل هست روی درش بمونده دوینی هم ضربه کرایا دیکون مشکلات که دارم کسی به مشکلات رسیدگی تول نکده. ورته مهال د هرات د ګمرک مسؤلین په ګمرکونو کې د موسمي تعرفي سیستم له شتونه یادونه کوي او وایي چې د تعرفو لوړولو او ټیټولو برخه کې کمیټه پریکړه کوي. زموږ دهقان زموږ وطنوال متضرره نه شي د زراعتي محصولات زراعت په وخت کې چې کوم جنس یا کوم زموږ پس ورسیږي په هغه وخت کې زموږ سیستم د موسمي تعرفي په نامه باندې خپله تعرفه لوړوي تعرفه خپله اتومات لوړوي چې هغه کوم جنس موږ دلته زراعتي محصولات اخیستي وي نو د دې لپاره چې زموږ تجارب هم نه وي متضرره شوی خارجي هم غالب باندې موسمي تعرفه لوړوي. د مسؤلینو په خبره چې د دغه ولایت په بندرونو کې د سکواټ سیستم فعال دی چې د کرنیزو محصولاتو موسم پر رسیدو سره به د تعرفې په عادي ډول بدلون ومومي او لوړې به شي. قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال خبرونه له ملتیا مو مننه. ښه وخت.